بسم الله الرحمن الرحیم. خلیلزاد په تازه څرګندونې کې ویلي چې د افغانستان د سولې پروسې ته خوشبینه ده، په یو ښه موقعیت ته رسېدلې دغه د سولې پروسه، او عین حال کې د دواړو لورو ترمنځ د باور فضا هم نسبتا پیاوړې شوې ده. په عین وخت کې د امریکې د ځینو نظامیانو له درځه څرګندونې کېږي چې ګواکې پاکستان د سولې په پروسه کې ځکه ښه همکاري کولی شي چې د پیټریوس په باور باندې لا هم د طالبانو اډې په پاکستان کې شته، پټنځایونه په پاکستان کې شته. د دې علاوه عین وخت کې ځینې بهرنیو رسنیو د طالبانو پر دې مسئلې شک ښودلی دی چې ګواکې طالبان د القاعده سره اړیکې پرې کولی شي. طالبانو ژمنه کړې چې له القاعده او بلې هرې ترهګرې ډلې سره به اړیکې پرې کوي او اجازه به نه ورکوي چې هغوی د امریکا او یا د نړۍ د ګټو پر وړاندې د افغانستان خاوره وکاروي. ولې دا چې طالبان د القاعده سره پرېکون کولی شي که نه، پرېکړه بهرنیو رسنیو خودلی او برعکس ویلی دی چې لا هم د دوی ترمنځ اړیکه شته. د افغانستان د جګړې پر راتلونکي بحث کوو، هغه راتلونکی چې نامعلوم دی. خوشبینی ورته اوج کې ده او ډېره زیاته خوشبینی په دې معنا ورته شته چې ګواکې دلته کله چې د طالبانو سره چې د جګړې یو اصلي طرف جوړوي او لویه کتله د جګړې مخته وړي، نو په دې اساس باندې د دوی سره سوله او تفاهم کیدای شي، عمدتا جګړه ډېره زیاته راکمه کړي. ولې د نورو ترهګرو ډلو د شتون په هکله شکونه، اندېښنې د ځینو هیوادونو استخباراتي سازمانونو ملاتړ له هغوی څخه هغه څه دي چې په محتاطانه شکل ځینې خلک مشکوکوي د افغانستان د جګړې سرنوشت او راتلونکي ته. تر طالبانو وروسته جګړه شتون لري او که نه، د امریکانو د نظامیانو پالیسي څه ده، هغوی ولې لا هم دغه پروسې ته شک په سترګه ګوري، او د امریکانو د نظامي ادرسونو د سی آی ای او پنټاګون شک د افغانستان د سولې د پروسې په باب، او یا هم د افغانستان د جګړې او د القاعده او داعش او نورو ډلو په باب څومره کیدلی شي چې دغه احتمال قوي کړي چې په راتلونکي کې به په افغانستان کې جګړه خدای مکړه روانه واوسي. په دغه شپو ورځو کې چې سولې بحث ګرم شوی، په نسبي توګه جګړه کمه شوې ده، استثنا د اختر څخه څو ورځې دمخه له بده مرغه خونړۍ بریدونه وشوله چې ظاهرا مسؤلیت داعش ومانه. تر هغې وروسته خلکو ته تشویشونه پیدا شوي. ولې درې ورځني اوربند یو ځل بیا وښودله چې کیدلی شي او د دې احتمال شته چې طالبان له افغان دولت سره د سولې په باب توافق ته ورسیږي، جګړه په عظمي توګه راکمه شي او صفر ته نږدې شي. په اوسني وضعیت سره په همدغه میکانیزم د سولې چې روان یوسو، او همدغه نظریات چې د امریکا د نظامیانو سره شتون لري، افغانستان کې جګړې ختمېدو احتمال څومره دی؟ سلام، مختوم خیر ته او دو بحثونو خبرونه زه میرویس ستانکزیر ته وړاندې کوم. دوه قدرمن مېلمانه د سکایپ لار راسره په خبرونه کې ګډون لري. له کابل څخه سیاسي او حقوقي شنونکی ښاغلی امین الله شارق، او له سویډن څخه د وطن ګوند انسجام او تفاهم شورا لومړی مرستیال ښاغلی احمد خان اندړ را سره مېلمه دی. دواړو ته ښه راغلاست، په خیر راغلستړي مشئ. مننه کیچر، سلامت اوسې شارق صاحب. یو له هغه شنونکو ووایم چې تاسو وایئ اکثرا چې په مکرره توګه مو د سولې د پروسې په باب د خوشبینۍ تر څنګ عمده شک درلوده او باور مو دا و چې فکر نه کوئ جګړه دې په اسانۍ خلاصه شي، اوس قراینو وضعیت او شرایطو تفاوت کړی ده، لا هم عین باور لري چې افغانستان د جګړې ډګر پاتې شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو سلامونه او اندر ست او ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته، متاسفانه چې زه لا تر اوسه پورې په هماغه آن باندې یم، او دا شکونه مو د یوې ورځې نه بلې ورځې ته لا غښتلي کېږي، لا قوي کېږي، چې متاسفانه چې دا د نړۍ هیوادونه او په خاص ډول زمونږ همسایګان به ونه غواړي چې په افغانستان کې جګړه پای ته ورسوي، سره د دې چې کیدای شي شارق صاحب قرائن او ها نو افغانستان د دولت تر مابین کې ریښه به پیل شي او خبرې یوې نتیجې ته هم ورسېږي، اما متاسفانه په نورو برخو کې جګړه ښودل شوې ده یا ولیدل شوله چې په افغانستان کې د جګړې ختمېدلو ته به مونږ ډېر اوږد واټن ولرو. نه، اوس هغه څه چې تاسو اړباسي شارق صاحب، هغه څه چې تاسو اړباسي چې دغه څه فکر وکړی او باور وښیئ چې دغه جګړه په اسان نه ختمي، هغه څه دي که اشاره مو د داعش تر عنوان لاندې بریدونو ته وي، ولې تر څنګ یې مونږ ګورو چې هغه بریدونه استثنایي بریدونه په استثنایي مواقعو کې شوي دي، ولې په عمده توګه هغه جګړه چې طالب کوي د طالب بدیل د جګړې په ډګر کې اوس دپاره بل نشته، نو څه تاسو اړباسي چې لا هم شکمن اوسئ چې د چا اراده نیت سم نه دی چې تاسو لا هم باوري نه یاسئ؟
یو خو د باوري خبر د زمونږ د منطقې او د نړۍ استخبارات زما په نظر باندې هغه انتنی در رسیدلی هغه حالت ته ندی رسیدلی چې په واقعي ډول دی دوی د خپلو رقابتونو نه لاس واخلي، ځکه تاسو ته معلومه ده چې په افغانستان کې جګړه یو مهم اړخ د هغې د نړیوالو او د منطقې د استخباراتو رقابتونه دي. دا یوه خبره ده. بله خبره دلته دا ده چې دا به د هغه وخت بیا ښه په ډاګه باندې شي کله چې طالبانو او د افغانستان د دولت تر مابین خبرې پیل شي، او د خبرو د پیل وروسته که خدای کول یوې مثبتې نتیجې ته سره ورسیږي، د مثبتې نتیجې په برخه کې به تاسو وګورئ چې هغه جنګیالي چې د طالبانو په لیکو کې د طالبانو د رهبرۍ لاندې اوس جنګیږي، آیا دا ټول د افغانستان د دولت او طالبانو د هوکړې ته رسېدو وروسته شارق صاحب د دغه اندېښنې ځواب طالبان کله کله ورکوي، وایي چې هغه تېر ورباندې خو د اوس لا تازه ده، بل ورباندې شو که بیا یې ثابته کړه او بیا د دوی استدلال ده چې تاسو ولیده چې موږ چې څه ډول غوښتي وله په حد اکثري توګه هغه ورباند مراعت شو، نو استدلال همدا ده. که څه هم ځینې استخباراتي شخصیتونو لکه نبیل صاحب هم دا شک ښودلی دی چې د ملا عمر زوی باندې کار شوی دی او د حقاني شبکه غواړي نفوذ زیات کړي په طالبانو کې او د قطر ځینې کسان به لرې شي، دا شکونه د یو استخباراتي له لورې څخه هم مطرح شوي دي. ولې طالبان وایي چې دا یوازې دسایز دي د مقابل طرف د استخباراتي ادرسونو، ولې موږ لا هم ښودلی ده چې د اختر په ورځو کې موږ ښودل هغه تېر اوربند کې اوسني اوربند کې چې زموږ د جنګي صفوفو او سیاسي ادرسونو ترمنځ نظریه واحده ده؟ دا درسته ده چې نظریه به د اوس لپاره واحده اوسي، خدای وکړي چې دغه زموږ وړاندوینه نادرسته وخیږي او په واقعي ډول په افغانستان په تمام معنا باندې چې زموږ هماغسې سوله ثبات او امنیت راشي. خو خبره دلته دا درته کوم چې په دا زرګونو طالب جنګیالي چې د طالب په لیکو کې په اصلاح باندې جګړه کوي، آیا دا جګړه کې اقتصادي بوج شته دی که نشته دی؟ آیا طالبان به په راتلونکي کې په دې باندې وتوانېږي چې دا ټول جنګیالي د نظام د چتر لاندې راولي او د نظام د چتر لاندې دي؟ دا اوس چې دوی همدا پوښتنه به ستاسو په تحلیل کې ځواب کړو شارق صاحب، چې دغه آیا شارق صاحب دغه پوښتنه به همدا ستاسو تحلیل کې ځواب کړو چې آیا هغه څه چې د آیا په توګه تاسو مطرح کړه ستاسو ځواب ورته هو دی یا نه؟ زما جواب ورته متاسفانه نه دی چې یو تعداد به ونشي کولی چې دوی کنټرول کړي، یو تعداد به ونشي کولی چې د دوی هغه اقتصادي ضرورتونه په اصطلاح باندې راتلونکي نظام چې طالبان پکې شتون لري هغه رفع شي. یو بله پوښتنه همدا شارق صاحب، کله چې ځواب مو نه دی یو بله پوښتنه په اتومات شکل مطرح کېږي، سړي ذهن ته راځي چې ښه هیڅ یوه جګړه په دغه کمیت او کیفیت سره چې له بده مرغه په افغانستان کې روان ده، دا خو جوش او په خپلو امکاناتو په خپل سر نه شي کېدی، په دې ټول علم لرو ټول اعتراف کوو. نو کله چې د طالب د سولې بحث ته ټولې نړۍ له بایک ویلی، ظاهرا موږ ځینې کسان دا کوي، امریکایان دا کوي چې پاکستان هم یو ښه همکار دی، د سیمې نظریې هم تغییر کړی، د امریکایانو نظریې هم تغییر کړی، نو بیا که د طالب له صفوفو څخه په انفرادي شکل څوک جدا کېږي هغوی به ډېر دوام ونه شي کړی. مهمه پوښتنه دا ده چې هغه څوک چې جګړې دپاره پاتې کېږي په سنګر کې غته به خریدار پیدا شي او کنه؟ زبان دا خبره کوم چې تیار خریدار په منطقه کې ناست دی، دا خریدار څوک دی؟ ورته ناست دی، داعش ورته ناست دی، دا دوه غښتلي قوتونه دي چې ورته ناست دي. همدغه خریدار به وکولی شي چې دا دغه افراد او اشخاص واخلي. متاسفانه که چیرته د خریدار مخه ډب شي، که چیرته د خریدار مخه ونیول شي، که چیرته دلته موږ خریدار ونه لرو، بیا خو په قطعي ډول باندې دا جګړه پای ته انشاءالله رسیږي او بیا به دا جنګیالي په لورې ونه لري. مجبور مکلف دی چې په خپلو ځمکو او پټیو جایداد ته راوګرځي، پر غربت او غریبي په اصطلاح ترسره کړي. اما دلته متاسفانه چې موږ د خریدار د بلې جګړې د غوښتونکو د عسکرو د خریدار موجود دی، په هغه خریدار باندې متاسفانه چندان کار نه دی شوی. هغه خریدار په نظر کې نیول شوی دی چې هغه خریدار شي وچی شي، هغه خریدار په منطقه کې هم مهار شي، بیا به د طالب جنګیالي وکولی شي، د طالب د او د راتلونکي نظام سره باید وصل شي. هغه که په هر اقتصادي لحاظ باندې په اندازه کې وشي، بیا به بل خریدار نه چدي ورته ورشي. مننه شارق صاحب، سلامت اوسئ. اوس هم اندر صاحب ته راځو. اندر صاحب بیا هم سړی مشئ، پوښتنه دا ده چې په افغانستان کې
سوله یوازې د یو سیاسي معاملې په توګه د امریکایانو پاکستانو د سیمې هیوادونو د طالبان دپاره مطرح ده یا واقعا د جګړې د ختم بحث هم د امریکا دپاره د اروپا د اروپا دپاره د ناټو دپاره د پاکستان ایران د نورو هیوادونو دپاره مطرح دی؟ معنا دا چې آیا لا هم په سیمه او نړۍ کې د افغانستان د جګړې دوام دپاره په دولتي سطحه لیوالتیا شته؟ مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن ستانکزی صاحب، تاسو ته او ستاسو ښاغلي میلمه ته، ښاغلي شارک ته، ته د شمشاد تلویزیون ټولو کارکوونکو ته او د افغانستان درنو خلکو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. دا دوی ټول روغ جوړ او له مصیبتونو خلاص کیږي. راځم ستاسو د بحث موضوع ته. ډېره ښه موضوع ده. خبره دلته ده چې زه به مخالفت نه کوم ښاغلي شارک صاحب د خبرو سره، د دوی نظر ده، زه احترام ورته کوم. خو د افغانستان جګړه باید موږ پوه شو، دا یوازې درسته ده چې افغانان ضرر ویني او مواد توفي ګرځولي، خو دا جګړه د سیمې جګړه ده. دا تقریبا نړیوال ټول ځوروي. دا موږ باید فکر نه کړو چې یوازې زموږ مشرانو څو ورې ویلي دي، خپله اشرف غني ولسمشر هم ویلې چې څوک دا فکر کوي چې دا جګړه یوازې د افغانانو خدای به اشتباه کوي، ځکه دا لمنې لري، دا پراتېږي او دا ټول جهانیان ځوروي. او تاسو وینئ چې موږ سره ټول نړیوال مرسته کوي، کومکونه کوي، او دوی په واقع هم اوس ملاتړ لري چې څنګه دغه 30 کلنه جګړه پای ته ورسیږي. اندر صاحب، بحث ډیر واضح دی، دو باورونه موجود دي. یو شارق صاحب باورمندي ده چې دا باورمندي خپل پلوي هغه شنون کې لري، معنا دا چې ډیر داس شنون کې شته چې دغه باورمندي لري یا دغه تحلیل لري کوم چې شارق صاحب وکړ. د جګړې پر ختم ډیر مطمئنه نه دي، غواړي چې جګړه ختمه شي، ولی قراین ورته داسې واضح شوي دي چې وایي جګړه شاید ختمه نه شي. هغوی خپل دلایل ویلي. تاسو چې کله مطمئنه یاست چې نړۍ او دغه هیوادونه چې تاثیر لري دوی نور دې نتیجې ته رسېدلي چې دا 30 کلنه جګړه ختمه کړي، هغه څه دي چې تاسو د دې اطمینان دې مرحلې ته رسولي یاست؟ بلې، یوازې نړیوال نه، بلکې دغه د جنګ کلي ډلې چې افغانان دي، طالبان هم افغانان دي او زموږ حکومت دا ټول افغانان دي، مسلمانان دي، دوی هم دوی دي. تاسو دغه یو قسم سیاسي پالیسی و دغه د سول جنگ غوندې شرایط ته مه ګورئ. دلته خلک ستړي دي، ولس تاسو ووینئ چې تاسو ګورئ چې ولس څومره ستړی دی، ولس سوله غواړي. او زموږ په دغه مجلس کې باید زموږ د حکومت خبرې مې لیدلې. حکومت هم ډېر لیوال ده، ډېر کوشش کوي چې څنګه وکولی شي دغه سوله وکړي، خو متاسفانه نړیوالې لوبې دا ایجابوي. اندر صاحب، تاسو شاید وضعیت نږدې هم څارلی وي، خپل هم یاست بهر کې. نړیوال لوبې، استخباراتي لوبې چې متاسفانه موږ څلوېښت کاله قرباني یو، دا ایجابوي په دې مقطه کې چې دلته د نور خیر و خیرت شي، ثبات در راشي، جګړه د ختمه شي، خلکو ته شک هغه وخت پیدا کېږي چې عجیب غریبي بنوانونه پیدا کېږي، لوی لوی بریدونه کېږي، یو ډله راځي، یو ویبسایټ راځي، وایي داعش یم او دا برید ما کړی دی، او برید هم د کمیت او کیفیت له اړخه واقعا وحشیانه برید. دا خلکو سره شکونه پیدا کوي چې افغانستان ته نور څه په انتظار کې دي. اوس چې طالب سره سوله کوو، بل عنوان راوتلی، بل عنوان چې اصلا فزیکي حضور یې لا ډېر ملموس او محسوس نه دی، نو خلک دغه شکونه ورتپی په امریکا باندې، د امریکا په دوه مخه سیاستونو باندې، د هغوی په ادعا باندې، یا هم د نړیوال ټولنې ځینو نورو ادرسونو ته او استخباراتي ادرسونو ته اشاره کوي، او تر ټولو زیات پاکستان ته، تر ټولو زیات متهم چې دی یا باور موجود دی چې نه مو پرېږدي هغه پاکستان دی. آیا د ټولو نظریاتو تغییر کړی دی؟ بلې، وو د ټولو نظریاتو کې تغییر نه کړی، خو دوی مجبور شوي دي. او زه ډېر افسوس کوم چې د امریکا یا د هغوی استخباراتي ادارې اوس دا ثبوت کړی چې طالبانو ډلې ټپلې، تاسو مخکې خبرو کې ویلي، په پاکستان کې دي، په کوټه کې دي، دا له پخوانو خبرو. خو دوی خپل کوم پروګرام چې درلودو یا دوه مخي سیاست یې کوو، مګر زه باور لرم دوی اوس هم ستړي دي، اوس ستړي شوي دي، او د افغان دولت هم په پیاوړتیا کې ده. او دغسې ډلې ټپلې چې تاسو یادې کړلې، موږ که چېرې د طالبانو سره سولې وکړو، زموږ طالبان هم افغانان دي، ورونه دي، دوی هم کوي چې له موږ سره همکار اوسېږي، او د دغه ډلو ټپلو په له منځه وړلو کې له موږ سره ډېره کلکه چې دوی ته ځال انشا ډېرې ښه معلومې وي له منځه یوسو. او موږ خپله دغه پیاوړتیا باید پیدا کړو، او دغه رم د خبرې یا د سولې د اصلي سولې ته رسېدلو هغه هوټه موږ باید خلاصه کړو، او نړیوالو سره شریک کړو. نړیوال هم باید له موږ سره همکار شي، په خاصه توګه د سیمې یا همسایه هېوادونه ایران او پاکستان چې ډېر زیات رول پکې لري. موږ باید سترګې پټې نه کړو، هغوی ډېر زیات رول لري. تاسو وینئ چې عملاً هلته دي، موږ طالبان یا مخالفې ډلې هلته شتون لري. ډېره مننه اندر صاحب، او دوی هم ورسره همکار. سلامت اوسئ، کور مو ودان. ډېره مننه کوم. البته اوس هم یوه لنډه دمه لرو، بیا هم تاوده بحثونه دوام لري.
بیا هم خراغلاس شارق صاحب پاکستان باندې شاید کلم چې موږ د جګړې د پروژو دوام بحث کوو اولنه هجاردار د جګړو مچ ذهن ترازی پاکستان دی خو کله چې ګور امریکایان په مقرره توګه د پاکستان په حق لباندې د باورمنده او اعتماد په آخري پوړۍ کې د ډېر اوج د اعتماد کې پر پاکستان او مقرر انده مننه دي چې کیږي د پاکستان څخه مجالس دي چې جیو کیو دي کې کیږي نو همدارنګه د دې خوا څخه هم د خاص غټ اتهام لکه پخوا به چې د افغانستان دولت عملا پاکستانیان اکثرا مخاطبول چې سولې پروسه کې همکاري نه کوي یا دوی کولی شي هغه سې غږونه اوس له کابل څخه هم په هغه پیمانه نه اوچتېږي او ادعا هم دا ده چې په سیمه کې اجماع رامنځته شوې ده که دا هر څه منو بیا نو هغه نظریه چې اندړ صاحب وړاندې کړله خوشبیني پیدا شوې چې جګړه به نور ختمه شي ګوري خبره دلته دا ده چې خوشبینی خو د تیرو ورځو یا د تیرو کلونو په پرتله باندې یو څه معلومیږي اما خبره دلته دا ده چې آیا په واقعي ډول به دا خوشبینی دوام ورکړل شي او که دا خوشبینی به یو کاذبه خوشبینی یي او دا به د یو وخت او د زمان پورې تړلې خوشبینی اوسي مګر امریکایانو شارق صاحب امریکایانو اراده نه ده کړې چې سوله راشي د امریکان نه دي چې په تحلیلونو کې د دوی په حکله ویل کېږي چې نور د جګړې سړي دي او د پالیسۍ بدلونې دا ایجابوي چې دغه جګړه نور ختمه کړي اکثرا همدا تحلیل رامنځته شوی په دې شپو ورځو کې مګر دا خلیلزاد پامپیو نه دي چې ډېر زیات ورخطا دي د افغانستان د سولې پروسې ته د ټولو څخه خبرې کې چې ان طالبان هم د امریکانو توصیف کوي چې سولې کې نسبت ته پخوا پرتله صادقه دي نو کله چې امریکان چې د ګیم اصلي مدیران ګڼل کېږي هغوی باندې باور پیدا شوی ساس شک خپل ځوابېږي دا چې د هر چا خپل نظر دی ګوره هغه څه چې زما وړاندوینه ده او هغه څه چې په تیرو کې ما کتلی دي او اوس یې ګورم او دا جګړه د څه دپاره پیل شوې وه آیا دوی خپل اهدافو موخو ته پکې رسېدلي نه دي رسېدلي او هغه وضعیت چې په امریکا کې دا اوس روان دی په همدا اوس لحظه کې چې ما تا سره خبرې کوو دا ټول هغه وضعیتونه دي چې امریکا او پامپو او خلیزاد باید ورخطا هم کړي او باید پرې ندی په اصطلاح باندې چې دغه پروسه چې دوی روانه کړې دا پروسه ناکامه شي دوی کوشش کوي اما خبره دلته دا ده چې دا کوشش په تر کومې حده پورې کامیاب راوکوځي راونه وځي هغه په دې خاطر باندې چې په منطقې کې بیا تکرار کوم د منطقې ټول هیوادونه د دوی سره په ټولو خبرو کې همنوا نه دي د پاکستان موضوع تاسې ډېره زیاته مه مطرح کوئ موږ خو په خلیزاد باندې شخصا ما په خلیزاد باندې همیشه دا نیوکه کړی دا دا ویره مو درلودله چې خلیزاد به د پنجابیانو سره په ډیرو معاملاتو کې په اصطلاح د افغانستان په سر معامله ترسره کوي او معامله به ترسره کړي اما خبره دلته دا ده چې زموږ سره په 45 کاله کې د امریکا او د پاکستان څه کړي دي دا موږ لپاره ډیره زیاته مهمه ده خبره دلته دا ده چې آیا امریکا واقعي ډول باندې غواړي چې په منطقه کې سوله راشي که بیا واقعي ډول باندې منطقه کې سوله غواړي چې هغه نور تشویشونه دلته موجود دي هغه تشویش د داعش دی هغه تشویش د القاعده دی د دې تشویشونو په وړاندې به دا مبارزه څه ډول کېږي تاسې وګورئ چې د طالبانو په دید کې او د امریکې د متحده ایالاتو په دید کې سره دي چې تړون د دوی زلاج کړی په تړون کې تفاوتونه موجود دي هغه وایي چې موږ صرف د افغانستان خاوره د چا په اختیار کې نه ورکوو چې هغه د وړاندې باندې استعمال کړي اما امریکایان وایي چې موږ د طالبانو سره دوی باید خپلې رابطې د القاعده سره او د دا عايش تر او د نورو ترلیستو ډلې سره پری کی چې تر اوسه پورې طالب په دې باندې اعتراف نه دی کړی چې موږ رابطه لرو شارق صاحب هغه فاکتور چې د خوشباوري د جګړې د ختم د لپاره زیاته کړي د لکه څنګه چې وړاندې مشاره وشول د سیوی په ساته باندې د نړۍ په ساته باندې خصوصا دغه فاکتور او باورمندي زیاته شوې ده چې امریکایانو په پالیسۍ کې د جګړې ختم لیکل شوی دا ځل امریکایان د یو باثبات افغانستان لپاره شاید غواړي خپل اهداف ته ورسیږي دغه کافي نه دی لپاره چې مقانع شو چې شاید وخت رسیدلی دی او د لوبې ستر لوبغاړی غواړي چې لوبه بالاخره ختمه شي ګوره د امریکې او د نورو هیوادونو چې د خپلو ګټو لپاره جګړه کوي هیڅ وخت کې نه دي لیکل شوی چې جګړه امریکایانو چې کله په مستقیم ډول 2020 کال کې همدلته جګړه پیدا شروع کړله هغه د تروریزم په وړاندې جګړه شروع کړله او ویل چې د تروریستان به د مابین بیایو او د تروریستانو د مابین تړلو په خاطر به موږ ځان دپاره او منطقې دپاره ډاډمنه سوله رامابینده کوو خبره دلته عملي خبره ده خو یوه خبره نه انکار نشو کولی چې وروستنۍ هلې ځلې سړي ته یو څه زیری ورکوي چې طالبانو سره به جګړه باید ختم شي
د طالب نوم به نور د جګړې نه ختم شي. طالب باید یو برخه د افغانستان د دولت او د افغانستان پر راتلونکي کې په مسلمات امیز دور باندې داخله شي، صحیح مشي. کله چې د جګړې ختم هدف نه وي، د طالب سیاسي ادغام یعنی کومه ګټه لري امریکا ته یا بل چاته؟ تاسو ته کوم غو تاسو مخکې دغه بیلګې درلودلې، د حکمتیار ادغام او د حکمتیار نوم ختمېدل څه ګټه درلودله؟ ولې حکمتیار د جګړې ټول ابتکار په لاس کې نه درلوده؟ نن طالب ادعا کوي چې د جګړې ټول ابتکار په لاس کې لري. یو ادعا کول دي او یو واقعیتونه دي. دا درسته ده چې په جنگ د میدان کې طالب شتون لري، طالب وسعت لري، طالب یو اندازه جغرافیه په ساحه کې په خپل اختیار کې لري، طالب په ټول افغانستان کې شتون لري، دې نه انکار نشي کولی. دا یو چیشه واقعیت دی. اما ما تاسو ته مخکې ویلي چې یو د جګړې په مطلق ډول په افغانستان کې او په منطقه کې جګړې ختمول دي او یو د طالب نوم ختمول دي. زه د طالب د نوم د ختمولو سره ډیر ډاډمن یم، ډیر باورمن یم چې نړۍ او امریکا او د منطقې هیوادونه به دې ته رسیدلي چې طالب نور په جګړه کې نه ساتي. طالب غواړي چې مسالمت آمیز شارق صاحب دلته یو بل اړخ د قضیې هم څېړل کېږي چې هغه نفوذي او ولسي اړخ د قضیې دی. که د طالب چپټر ته راغل کېږي، تر بل عنوان لاندې جګړه د افغانستان په هغه دود و کلتور او مذهبي اړخو دې مسایلو سره هم سر نه خوري. طالب په کلي کور کې شاید ځای لري، یا په یو ډول سره هلته ریښې دي، یا یو ډول سره د همدغه جغرافیې مربوط خلک دي. ولې کله چې د نورو ترهګرو ډلو نو عنوان مطرح کېږي، د هغوی دپاره شاید ساحه دومره ازاده نه وي او نه پراخه وي لکه طالب ته چې وه. نو ځکه خلک د طالب وروسته د بلې خطرناک جګړې په هکله اندېښنه لري. مثلا عامو خلکو سره چې بحث کوي، هغوی وایي که داعش غندې او پدیده رامنځته شي، افغانستان د هغوی د نفوذ او پراختیا دپاره زمینه ساز ځای نه ده، یعنی زمینه سازی ورته نشي کېدلی دلته. دا درسته ده چې د طالب وجود او د القاعده وجود او د که چېرته بررسي کوئ د داعش وجود دا کاملا سره توپیر لري. اما که تاسو بیا په څنګ کې وګورئ، آیا د داعش افراد او اشخاص چې دي دا افغانان دي که نه دي؟ یوه برخه بدون د شکه چې دا خارجیان دي او طالبانو په وجود کې هم موږ او تاسو دغسې افراد اشخاص درلودل، اما کچه به کمه اوسي، کچه کمه و، دی کې شتون او دی کې شک نشته دی. اما خبره مهمه دلته دا ده چې آیا جګړه دلته ختمی نړۍ کې نه ختمی؟ جګړه که چېرته نړۍ ختمی، ولې دغه د ترستان په رابطه باندې هم ولې اوچت قدمونه نه پورته کوي؟ ولې دوی هغه سرچینې چې دوی ته معلومې دي هغه نه وچي دلته؟ زما مطلب بیا تکرارم، دلته چې جګړه د ختمېدلو دپاره په منطقه کې متاسفانه چې نیت او دغسې سرکونه نه لیدل کېږي، اما د طالبانو سره د سولې خبرو ته زمینه سازي شوې ده، هغه هم په خارجي سطحه باندې تر ډېر حده پورې او هم په ملي سطحه باندې. په ملي سطحه باندې دا وروستني حرکتونه د اختر نه مخکې، د اختر کې او د اختر نه وروسته که تاسو ګورئ، دا یو ډاډ سړي ته ورکوي، یو امیدواري سړي ته ورکوي نسبت هغه وخت ته چې جګړه به دلته تند روانه وه، جګړه به ډېر بد حالت کې روانه وه. طالبانو پلاوی راځي چې د افغانستان دولت سره د زندانیانو په رابطه په مستقیما خبرې کوي، تاوتریخوالی په غیر مستقیم ډول باندې یو څه راکمیږي. دا هغه څه دي چې موږ ته امیدواري راکوي چې طالبانو سره به خبرې اترې ترسره شي او بالاخره دا خبرې اترې به انشاءالله چې یوه نتیجه ورکړي او د افغانستان خلکو ته به اقلا یو سوله، اقلا یو نسبي امنیت رامابین شي او بیا به په ګډه باندې هغه څه چې د یو مثبت او مؤثر فشار په توګه باندې افغانان هغه که سیاسون دي که دولت دی، د دې لپاره یې په لاس کې لري چې کولی شي د سولې مسیر اصلي مسیر ته برابر کړي، جګړه واقعا ختمه شي، نه دا چې یوازې یو سیاسي معامله وشي. هغه د فشار مؤثر وسایل کوم دي؟ زه فکر کوم تر اوسه پورې متاسفانه چې دغسې د فشار وسایل مؤثر عناصر موږ نه لرو. اما یو شی چې کولی شو که افغانان په واقعي ډول باندې وکولی شي، هم په داخل کې او هم د طالب سره، که دا ټول خواوې سره یو ځای شي او یو قوت رامابینته کړي، او د یو قوت رامابینته کېدلو په نتیجه کې یو داسې اسلامي جمهوري دولت مرکزي په کابل کې قائم کړي چې هغه وکولی شي بیا د نورو ناخوالو سره مبارزه وکړي، او د ستاسې په خبرې پر اساس باندې او مونږ چې کوم په نظر لرو بالکل شریک دی چې القاعده او داعش دلته خپل بستر نه لري د افغانانو لپاره، بیا به وکولی شو چې افغانان په مشترک ډول د دغې شونې پدیدې سره کم مبارزه وکړي او هغوی ته زمینه مساعده نه شي.
خو که چېرته قوي دولت را مابینته نه کړو بیا ډلې ټپلې را کې جوړې اوسي او هغه ډلې ټپلې هم ناراضي اوسي د یو بل نه بیا دا بستر جوړېدلی شي هم د القاعده دپاره هم د داعش دپاره او هم متاسفانه د نورو ډلو دپاره چې دلته بیا ظهور وکړي ښه خبر دا ده چې د خبرو په پیل کې د خبرو د نتیجې ته سرته رسولو کې مونږ یو قوي مرکزي نظام چې په هغې کې ټول افغانان خپل ځان وګوري هغه که په کلو بانډو کې دي که په ښارونو کې دي هغه که زموږ سیاستمداران دي که زموږ عام ولس دی او بیا دا بستر چاته پیدا نه شي او دا بهانه پیدا نه شي د بلې مصالحې ډلې خوا ته په اصطلاح باندې لاړ شي په افغانستان کې جګړه د خپلو موخو او اهدافو دپاره بین نړیوالو استخباراتو سره مرسته حکومت وکړي او جګړه ته مخې ته یوسي. مهم کار ده بیا تکرار وتا دی بالکل مهمه جمله بیا تکرار قوي نظام رابطه کول ټول خواوو پکې راټولېدل اتفاق اتحاد راوستل او طالبان د افغانستان د نظام یو برخه ګرځېدل دا کولی شي چې نورو پدیدو سره پردي پدیدو سره جګړه ترسره کړي سلامت اوس شارق صاحب که تاسو فرصت درلوده بیا هم درته راګرځو. اوس اندړ صاحب آیا تصور کولی شو هغه هیواد چې څلوېښت کاله په متواتره توګه د استخباراتي لوبو ډګر و متعدد ترهګرې ډلې دلته پالل شوي روزل شوي په ګاونډ کې د سره خطرناک آدرس موجود دی یوازې د خپله حکومت د ادارو له مخې تر شلو زیات دوهویشت درویشت ترهګرې ډلې دلته طالب نه علاوه موجودې دي د دې ټولو شتون دی د طالب سره تر سولې وروسته په ډراماتیک شکل باندې صفر شي د دې تصور څنګه کولی شو اندړ صاحب؟ بله په لومړي سر کې خو زه باید ووایم چې دا موږ سیاسون او د تاسو میډیاګانې ډېر رول لري. موږ باید د خلکو آزادو ته خراب خبر خپور هېڅکله نه کړو. دا منم چې څلوېښت کاله درې څلوېښت کاله کې جګړه ده مګر اخر د هرې د جګړې سوله وي او دا سوله راتلونکې ده. مټې ورته راغنګښتل شوي دي د افغانستان حکومت او د زموږ بینالمللي همکاران او نړیواله شاید د سیمې حکومتونه نور ستړي وي ځکه سیمې حکومتونه په خپله دا اقتصاد د دوی نه درلوده ولیکن د هماغو نورو غټو غټو هېوادونو اخیستل چې هغوی شاید بدرولي. نو بالکل مثبت لیدلوری باید ولرو خوشبینی باید ولرو وضعیت نسبتا د پخوا په تناسب ښه روان دی ولی ځینې تخنیکي پوښتنې شته د هغه ترهګرو ډلو چې څلوېښت کاله هلته د پروژو په توګه باندې د لویو قدرتونو کوچنیو قدرتونو لخوا کارېدلی دي د هغوی سرنوشت به څه کېږي؟ هغه د ترهګرۍ عنوان چې څلوېښت کاله پنځه څلوېښت کاله په دې سیمه کې کار ورکړی دی او خلک پرې خپل اهدافو ته رسېدلي دي آیا په یو دمي او تصادفي توګه دا هر څه صفر کېدای شي؟ دا اړه لري په لومړي سر کې زموږ په داخلي مشکلاتو زموږ یو حکومت باید رژیم هم باید ډېر قوي اوسېږي واقعا د خلکو په ایدیاو ته احترام وکړي او خلکو ته احترام وکړي. داسې نه شي چې له پنځه دېرش میلیونه تقریبا یو نیم میلیون یا یو میلیون خلک رایې ته راغلل. دا ولس دا زما د ولس هم غوښتنه ده چې نور دولت هم باید راویښ شي. د دوی وظیفه څه ده؟ یوازې دا څو سیاستونو دولتي خلک او یا به ټول عمر موږ سولم له خارجیانو نه غواړو له امریکا به یې غواړو زارۍ به ورته کوو پیسې هم له هغوی نه غواړو کومکونه هم له هغوی نه غواړو سوله به غواړو. موږ څه وظیفه لرو؟ زه باور لرم که چېرې له طالبانو سره بین الافغاني سوله په واقعي شکل سره کوم شال و نهری نه له غې خوایي البته د غې خوا نوم یې پاکستان ده پاکستان استخباراتي او یا هم داسې انګلستان او امریکا شال و نه ویلو موږ سره افغانانو سره موږ یو بینالمللي بین الافغاني سولې ته اماده یو چمتو یو او چمتو به سو تر هغو دغسې اصول وچې که چېرې طالبان زه خو د ښاغلي شارق ته له نظر سره مخالف یم چې هغه په دولت کې شریک دي. نه د موږ اساسي قانون لرو راځي به هغوی دا افغانان دي دا یو څه ده از څوک چې لیاقت د هر بخش لري هغه به ورکول کېږي ولیکن دا معنا نه چې هغه د ادغام کې دی. د ادغام یو بله معنا لري هغه پردي خلک نه دي هغه هم دا افغانان دي. موږ به خوشبینه یو زه مینهالت یو افغان دې ته خوشبینه یم نور افغانان ستړي دي که څه هم داسې کړی شته چې هغوی په سوله په جګړه کې ګټه ده خو نور تاسو وینئ چې نور په وطن کې څه حال روان ده. یو تشویش د ایدیالوژۍ ده مثلا یو ایدیالوژي کېدای شي ډلې ټپلې وسایل فرق وکړي یو ایدیالوژي پر افراطیت ولاړه ده مثلا ځینې کسان خصوصا طالبانو مخالفین دا وایي چې
په هغوی کې کېدای شي د هغوی جنګي صفوف چې اکثرا له ایدیالوژي کړخه کافي ډېر افراطي دي هغوی د سولې د پروسې ته په یو منفي لیدلوري سره وګوري او لاړ شي لکه شارق صاحب چې تعلیل کړه او لاړ شي ځان ته بل عنوان غوره کړي نورې ډلې د خریدار په توګه د دوی منتظر وي چې افراطي طالبان راواخلي او جګړې ته بیا د جهاد تر عنوان لاندې دوام ورکړي دغه یو احتمال یا خطر یا هر څه چې بولی شته چې آیا طالب په بشپړ انسجام سره د سولې په پروسه کې ځان ثابت کړی شي او کنه نو که طالبانو کې هغه څه چې ځینې کسانې تحلیل کوي افراطي ډلې موجودې چې قانع ونه اوسي د سولې پر پروسه باندې د هغوی سرنوشت اندېښنه نه لرئ؟ د ما افغانستان ټول ولس ته دا خبره ورته کومه چې هېڅ څه اندېښنه نه لري د دغو ډلو ټپلو جوړوونکي او باداران معلوم دي هغوی به هم نور سوچ کړي ځکه هغوی اوس خپله سوله غواړي هغوی چې سوله غواړي خو دا اقتصادي منبع به هم بدروي کومکونه به بدروي ما تېر ځل هم تاسو په تلویزیون کې دا خبر وکړه چې مرکزونه یې معلوم دي ځایونه یې معلوم دي او راوستي هم دوی دي موږ افغانان یو موږ به کوشش کړو د خپل وطن په خپلو مټو ساتو او طالبان هم افغانان دي که چېرې له هغوی سره اجنبي او خارجي ډلې ټپلې د نورو هېوادونه جوړې شوي دا خو نو که چېرې طالبان ناستي موږ ډېر یو قوي حکومت یو خو به تښتي یا له منځه وړو موږ ورسره په جګړه باندې بریالي یو موافق یو هېڅ ډول نه لري خراب ازان به نه ورکو خدای د طالبان نه ولي خدای د حکومت کې داسې یو سوله راولي چې هغه د افغانانو په ګټه نه داسې سوله وي چې یو مثال ورکوم ما مخکې فیسبوک کې مې لیدلی داسې سوله نه کوو چې بلکې ټول وطن لاړ داسې سوله نه کوو چې بلکې زموږ ځمکني بشپړتیا په خطر وي هغه سوله کوو هغه سوله چې د افغانانو د څلوېښت کلنې جګړې اخر نتیجه به وي حق ده او په هغه کې زموږ ټول هر هغه افغانی کلتور افغانیت دین او عین خپل حکومت او چارچوب دغه هواد دغه جغرافي بد کې پکې بش پړی او دا څنګه چې د خطر کې او بیا موږ د سولې لري وکړو دا څه سولې موږ هیڅکله نه غواړو موږ افغانان افغانی سولې غواړو او په هغه رقم سولې غواړو چې وطن یو ځل بیا د نورو ګاونډیو سره څنګ څنګ وځلیږي او د هواد د مستقل هواد په توګه نور یو ښه دولت ولرو اندر صاحب تاسو په ډیره خوشبینۍ سره دا بحث مطرح کړ او باور مو دی چې هر څه هر معادله تغییر کړی د سیمې په سطح باندې د جګړې پروژه نور ختمه ده او شاید وادونه د خپل ګټو تامین لپاره نور جګړه غوره نه ګڼي د افغانستان دولت په سوله کې ډیر احتیاط کوي او تر ټولو قوي دلیل دا دی چې اندېښنه لري د جګړې د یو بل فصل څخه نو ځکه باعزت او باضمانته سوله غواړي نو که چیرې احتمالي خطرات کم وي ولې افغان حکومت ډیر محتاطانه مخته ځي افغان حکومت خو متاسفانه دا دوه درې میاشتې دوی خپل هم ډېر مشکلات خدای دا مشکلات حل شوي دي او دوی باید محتاطانه مخکې لاړ شي ځکه ډېر مسایل دي امسایګان هم ډېرې غوښتنې لري د سولې په مقابل کې افغان حکومت ډېر ښه دریځ لري او داسې نه کېږي ما مخکې مې لیدلي چې د سولې په اساس موږ ډېره قرباني ورکړو ډېر مسایل باید ورکړو او دا ډلې ټپلې تاسو یادوي دا مخکې هم شته دایسته او نور ډلې ټپلې شته په خپل سر افغاني ځان ته ډله ده او نور لشکرې طیبه هر څه په سرحدونو په حتی په شمالي ولایتونو کې کار کوي نور ازبکي ډلې چشتایي ډلې ټولې کار کوي دا شته دا خو نوې نه دي یوازې طالبان نه دي دا ډلې مخکې هم پرتې دي د دې ټولو ډلو مخنیوی د طالبان سره بین الافغاني سوله ده که چیرې موږ یو واقعي دغسې سولې ته چې په هغې کې زموږ ټول اساسات د تشویشونو اندېښنو پر هغه ټولو فکتورونو غږیږو چې هغه د دې لامل شوی چې فکر وشي چاید جګړه وي یا دوام وکړي ځکه ټول خوښ دي دې ته چې په هر صورت چې څومره هم جګړه کمیږي حتی د یو شخص په راتګ سره هم که جګړه د یو شخص په حکله هم کمیږي نو هماغه هم ډېر غټ لاسته راوړنه ګڼلی شو کله چې امریکایانو سره په هغې وخت کې د سولې پروسه په شدت روانه ده او هلته د امریکایانو سره مرکې کېږي خلیلزاد سره او هغوی په مکرره توګه د یو بل ګواښ د شتون خبره کوي داعش د یو جدي ګواښ په توګه ښیي دغه رنګه راګرځي کله چې ورته وایاست چې آیا د دې تضمین شته چې طالبان وروسته به جګړه دوام نکړي هغوی وایي چې دې تضمین نشته طالبان او افغان دولت د یو بلې جګړې ته چمتووالی ونیسي طالبان او افغان دولت د داعش په وړاندې جګړه وکړي د امریکایانو دغه ټیپ څرګندونې خلک په تشویش کې کوي امریکا خو د نړۍ یو زورواکی هېواد ده هر څه وایي ولیکن عمل کې به معلوم شي زموږ دولت باید په خپل امنیتي بخش کې په ریاست په امنیتي ملي کې په پولیسو کې په دفاع وزارت کې باید
هغه مر قوی کارو کی دومره مصارف کی هغه مر کارو کی شترغو هغه خپل زموږه امنیتی کړي یا ثباتی کړي د طالبانو له دښمنانو سره اړیکو نیسي تسمی کې پراته کې او یا د نورو شبکو پیدا کولو کې دولت هم وظیفه لري یوازې نه ده چې ما مخکې ملي چې امریکا ته ولاړ شي امریکا ته کې خلیزات وایي خلیزات خلک یوازې په دې نور غلي دي چې افغانۍ ده خلیزات او زلمی خلیزات نه هر امریکا نه مینده ده امریکا د بهرنیو چارو وزارت نماینده ده دغه خپل کاری خو موږ افغانان او زموږ حکومت باید خپل پلان ولري دوی څه باید وکړي د سولې په هکله څه رقم دریځ ونیسي زه خو یې تر اوسه دریځ مثبت کړم ځکه چې دوی ډېر ښه دریځونه نیولي دي ډېر متاتانه په مخ دي ځکه ډېر مسایل دي چې باید هغه خلک دغه خبر کړي باید هم پټ پاتې شي ځکه چې له ګاونډیو سره له همدغه بیرلي همکارانو سره په همکاري سره موږ باید همغږي مخکې لاړ شو سلامت شاند در صاحب کور ما بعد د دوړ ملمنو سره خلابت مننه کوم شارق صاحب چې له کابل څخه د اسکایپ لري موږ سره مال و د خبرونه په لړ کې د بوختیاو له کابل البته غو اجازه وغوښتله او اندر صاحب له سویډن څخه موږ سره په خبرونه کې مال و ډیر مننه کور ما بعد اندر صاحب سلامت اوسئ مننه زه ځانګړی مننه کوم هغه چې تاسو تلویزیون او د نورو د تلویزیون چې خپل بهنه افغانان ته بهر کې میشتي له ډیر مشکلات سره سره دوی ماجرتي دي البته ژوند کې دغه افغانان ته وخت ورکوي دوی خپل بحثونه سره غواړي سلامات او صدام حق دې احساس او تحلیل خلکو ته ډېر ښه پیغامونه درلودل شي ډېره مننه ډېره مننه من منو څخه مننه کوم د بحث موضوع مو د سولې لګام وروسته د جګړې سرنوشت راتلونکی ټول افغانان ډېر زیات خوشبینه دي او هیله لري چې تر دغه سولې وروسته جګړه په دغه کمیت او کیفیت سره تر بل عنوان لاندې پاتې نشي که څه هم افغانان دې لپاره چې باور زیانمن نشي او د سولې پروسې ته ځان ونه رسیږي په پوره خوشبینۍ او خوشباورۍ سره د سولې پروسې پر وړاندې اظهار نظر کوي ولې هغه څه چې وخت ناوخت د ځینو حوادثو په توګه مخته راځي هغه خلکو ته تشویشونه پیدا کوي چې آیا تر طالبانو سره تر سولې وروسته د جګړې د دوام او د جګړې د همدغه کمیت او کیفیت د تداوم امکان شته او کنه ملمنو په دې اړه بحث وکړ دوه نظریات موجود و نهایی مسأله بیا هم همدغه ده چې که پوره تدبیر سره مخته ولاړ شو او د نړیوال ادرسونو ګاونډۍ او د سیمې په سطحه حتی تر امریکا پورې افغان دولت د دوی سره یو واضح ډایالوګ رامنځته کړي د سورې پروسه خپل شفافیت او وضاحت ولري نو دا ځل سیمه نړۍ امریکا افغانان افغانستان حکومت او طالبان شاید ټول پر دې قانع شوي دي چې وخت رسېدلې چې جګړې فصل نور وتړل شي او د سولې په باب ګامونه پورته شي پاتې نور تهدیدات چې د داعش او نورو مختلفو ډلو تر عنوان لاندې موجود دي شاید د هغوی ظرفیت کمیت او کیفیت په دې حد کې نه وي چې تر یوې لویې پروسې وروسته چې هغه د سولې پروسه ده د طالبانو سره دوی دې په دوامداره شکل مقاومت وشي کړی او د افغانستان نظام دې وننګوي او یا هم د افغانستان ثبات دې په هغه شکل تهدید کړي لکه چې اوس تهدید دی تر بیا هم پاک الله مننه